حکمتیار او طالبان سره واوختل. حکمتیار وای طالبان څخه د امنیت توقع ملري. حکمتیار له طالبان تنگ شو او له هیواد د تیښتې لار ګوري. دا چې په دې اړه وروستي یو مهم جزئیات څه دي، حکمتیار تازه خپلو پلویانو ته څه ویلي، په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د اسلامي ګوند مشر ګلبدین حکمتیار خپلو پلویانو ته خبر ورکړی چې نور خپل امنیت په خپله وساتي، او په وینا یې دوی هدف دي. نوموړي ویلي حاجی مقدس د جلال آباد ښار په زړه کې د تروریستانو په برید کې شهید شو. هغه یو ځل طالبانو بندي کړی هم و. د ګل احمد هوتک پهلوان د ترور کسان هم معلوم دي. زه بخښنه غواړم چې وړاندې مې باید تاسو ته ویلي وای. د امنیت ټینګښت بې ځایه توقع باندې هم ډیر زړه مه تړئ. هر یو باید خپل لازم تدابیر ونیسئ. طالبان دې هم د امنیت ژمنه عملي کړي. که پلویان مو د خوندیتوب احساس ونه کړي، مجبور دي هیواد پرېږدي یا کوم بل تدبیر ونیسي. دا په داسې حال کې ده چې حکمتیار وایي څو ورځې مخکې زموږ دوه تنه معروف او نومیالي مجاهدین یو په بل پسې په شهادت ورسېدل، چې یو یې د حزب اسلامي افغانستان د یو ډیر معروف قمندان او د شوروي ضد جهاد کې د هرات ولایت پښتون زرغون ولسوالۍ د نومیالي قمندان مرحوم پهلوان جمعګل وراره، او همداراز په جلال آباد کې د حزب اسلامي یو بل معروف مشهور او مخلص قمندان شهید حاجي مقدس ول. نوموړي زیاته کړه حاجي مقدس شهید د جلال آباد ښار په زړه کې د سپیرو تروریستانو په برید کې شهید شو. هغه هم د شوروي اشغال خلاف جهاد کې فعاله ونډه درلوده، او هم د ناټو خلاف د ناټو اشغال او د هغوی سپیرو جمهوریت کې هم زندانی شوی و، او د اوسنی حکومت په راتلو سره هم زندانی شو. د ښاغلي حکمتیار په وینا په جمهوریت کې هم پر ده برید شوی و، او هغو په برید کې لاس درلود چې دی یې بندي کړی و، او اوس هم د ده په ترور کې هغه تورن دی چې دی یې زندانی کړی و. د جمهوریت وخت کې هم پر ده وسلوال برید شوی و چې په برید کې سخت ټپي شو، او دا دی په اوسنی حکومت کې هم پر ده برید وشو. همداراز په هرات کې پر ګل احمد هوتک پهلوان برید شوی او ترور شوی، او په ترور کې هم داسې کسان لاس لري چې کاملا پیژندل شوي. د دې معنا دا ده چې مخلص او مؤمن مجاهدین نه پرون خوندي و او نه نن. دا باید د یو تریخ حقیقت په توګه ومنو. نوموړي همداراز په خپلو څرګندونو کې مجاهدینو ته سپارښتنه وکړه چې د خپل امنیت په اړه په خپله مناسب تدابیر ونیسي، او له هیچا د مرستې توقع ونه لري. د هغه په وینا کله ناکله څوک په همداسې بې ځایه توقع کې صدمه ګوري. د دې پر ځای چې مناسب تدابیر ونیسي او خپله چاره وکړي، لبل تمه لري او د خپلې همدې بې ځایه تمې قرباني شي. د ښاغلي حکمتیار پر ټکو دا سپارښتنه باید ما ډیر د مخه خپلو مجاهدینو ورونو ته کړې وی. زه معافي غواړم چې ډیر وروسته یې کوم. اوس وضعیت داسې دی چې هر څوک باید خپله لازم اقدامات او تدابیر ونیسي، او حکومت ته مې سپارښتنه دا ده چې د مجاهدو شخصیتونو د امنیت په اړه خپل شرعي مسؤلیت ادا کړي. که هغوی داسې احساس کړي چې دلته خوندي نه دي، نو مجبور یا به هیواد پرېږدي او یا به هم کوم بل تدبیر نیسي.